ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا آمنت بالله صدق الله العظيم گرمی خواهی مسلمان زیستن
مسلمان زیستن نیست ممکن جز بقرآن زیستن. درود شریف بایدار کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم اللهم بارک علی عزیزانو د پېښور د خراسان کې د ګرد و نواح مسلمانانو مشایخ اعظام علماء کرام مفتیان کرام نوجوانان طلباء مشران و کشران ورونو د آدم علیہ السلام د زمانینا د انسانیت ابتدا شوه دا نو چې کله نا انسان وجود کې راغلی دی ورسره شیطان په حرکت کې راغلی دی. خود آدم علیہ السلام نونسا تر نوح علیہ السلام پوری معصیتنا او گناہونا او قتلنا هم قابیل لگیاو شو حابیل رحمه اللہ وجلو خو کم از کم شرک بت پرستی نوا شرک او بت پرستی زمن د اسلامی تاریخ مطابق د قرآن او د سنت د نشاندهی مطابق د نوح علیہ السلام د زمانینا ابتدا شوه ده. د ابتدا تاریخ و داستان دغه سے ده چې مورخین لیکي چې ادریس علیہ السلام چې دا قرآن کریم کې کم راضی سورت نوح کې لا تذرن آلهتکم ولا تذرن ودن دا ود بعض مورخین و شارحین لکی چې دا د ادریس علیہ السلام تخلص والله اعلم حقیقت حال خدا جانے او دا نور څلور سوا یعوق یغوس او نصر د ادریس علیہ السلام زامن کله چې ادریس علیہ السلام خلق نیکه ترا بلل نبی د وخت پیغمبر ټول دنیا نه زیات متقی او پرهیزګار سړی وي. دې خبره کې شک زور جواب را کې شک د انبیاء مقام تا د کائنات هیڅ سیوا درجه د مخلوق رسیدلې انبیاء چې هر څومره اوچت شي د الله جل جلاله سره د لوی نسبت اعلان. ادریس علیہ السلام د وفات نه پس د هغه زامنو د هغه په لار باندې تلل شروع کو نیکه طرف ته را بلل او بدن خلق منع کول. کله چې دا کل واړه وفات شو د نوح علیہ السلام زمانہ راغله نو چې څومره نیکان خلق وو هغه ډېر زیات پریشان د یو نیک سړي د دیندار سړي په مرګ باندې دیندار خلق خفقي هر ځای کې به غمجن ناس تو دا وی غم څه شو
یرجی دا نیکان خلقو منگے اللہ طرف ترابللو وقتاً فوقتاً بیز منگا اصلاح کولا بدو چارون بے منکولو کلا بهم چنا روا پی خشوام دے خلق بید اللہ جل جلالہ پو حکمن و آسمانی کتابن باند داغی اصلاح کولا پریشان ناستی آہارا ڈلا آہاریو مجلس کے خلق غمگین دی دغا سوچ کئی چی دانکان خلقو اس دنی کے طرف تا درابللو خلق نشتا دا دو مسلمانانو کی دا اصلاح خلق نشتا شیطان دا محسوس اکڑا چی دا خلق دے اولیاء کرامو پسی دیر زیاد غم جندی نو دا یو دیر سپینگیری او دا نیک سڑی پا شکل کی راگے یو مجلس کے ناستا چه دا طول مجلس ترگے پا دی سڑی باندے پگے دی منگا جماعت شاعت توحید و سننا دا پنچ پیریان چه دا خلق ورطا متشددین وائی امام شافعی رحمت اللہ علیہ دیر ناشنا خبر فرمائے لدا آغا فرمائی لو کان بیان کتاب اللہ تشددا لو کان بیان کتاب اللہ تشددا فانا بفضل اللہ اول متشددی وی نن سبا خلقو مزاجونا بدل شول دا خلقو طبیعتونا بدل شول وی کچر دا خلق دا اللہ کتاب بیان اول تشدد گڑی کا دا خلق اللہ طرف ترا بلل لیون توب گڑی کا دا خلق امر بالمعروف نہی عن المنکر جگڑا گڑی تشدد ورتوائی نفعنا بفضل اللہ اول متشددی امام شافعی وی نو چه دا سے متشدد خوبیاوی دا طولنا اول زیما دا سے لیونے خوبیا زیما دا سے جگڑالو خوبیا زیما ولی کدا اللہ کتاب بیانول دا تشدد جگڑوی نو اے خلق نو منتا سبب یا دا تشدد کو او کنا نو دا پنج پیریان چی دا خلق باندی ہر چا باندے دنی کے گمان نکوی تفتیش کوی تحقیق کوی اپریشن کئی دا غو خلق جسوک پسپینو جامو کی گرزی چال لوئی لوئی پٹکی وحلی دی لوئی لوئی تسپے پیدا کری دی لویا جو بایا چولے دا زانتا پیر فقیر وائی زانتا ولی وائی عادتنا داولے آو کئی اخلاق دا سے ظاہری جوڑ کری وی چھ خلق ہوئی چھ بس دا خبر اخو اللہ آڈو رد کئینا لباس خضر میں ہزاروں راہزن پھرتے ہیں لباس خضر میں ہزاروں راہزن پھرتے ہیں دنیا میں رہنے کے لیے ذرا پہچان پیدا کر داخو پنج پیریان ہوئی چھے اے خلقو دنیا کے دو سے دو دا پارا دا عقل ضرورت تے دیر لوئی لوئی غلا دیر لوئی لوئی ڈاکوان دو خو خلقو پا لباس کی گرزی و خلقا پنج پیریان ستاسو خیرخواہ دی خیرخواہ اشاعت التوحید و سننا آغا علماء دی چیزان بدنام کی اخبل عزت خو پداو لگئی اخبل زان خو معاشرہ کے متشدد باندے مشہور کی دل آخو خلق گوتے اگدی کی
د پس خو خلق بدر دی وای خو تاسو له میدان صفا کی دا هغه خلق دی دا د قرآن طالبان دا د قرآن خودون کی معلمین و متعلمین دا هغه خلق دی چې دا اوس پنجامه یوري دا اغو جبو والاو اغو دستار والاو اغو تسپو والاو آغا دا بزرگی پا جامع کے گرزی دن کو خلقو اپریشن کئی اپریشن او تالی اندرون خائی چه ونغلے گی گورا پا ظاہر لباس غلط نشے اے رحمانا پا ظاہر لباس غلط نشے اے رحمانا میں سے گورا چچز غیدے و کمٹاک عبدالرحمن بابا وی چے اے خلقا میں سے گورا ظاہر لباس باندے مغلطے گا برانا خسپین جمعے دے برانا خوی دستار تڑلے دے خوشل خان خٹک رحمہ اللہ دا تجربہ کار خلقو کا عبدالرحمن باباو کا خوشال خان خٹکو آغا وی چی دستار تڑی بیشمار دی چی دستار تڑی بیشمار دی خود دستار سڑی پشمار دی پٹکے خمڑا پا 500 روپے ملاوی گی ہر سڑے تڑلیشی دے باندے مغلے گا چی دستار تڑلے دے پا دے ہم مغلے گا چی گیرے پریخدا پا دے ہم مغلے گا چی تسبیح چولی دی پا دے ہم مغلے گا چی 5 وقت مونز کئی اندرونی لدل پکار دی چی تدنا مواہدی رحمان دے پو زڑکی یخیدے کا شیطان لدے بنگلہ جوڑا کڑی دا قرآن خوائے دو قرآن ویلہم کمال ندے اے عوامو نن قرآن دا گھٹی کتاب دے دا فیدے کتاب دے پول مسلمانی منی مشرقنا تر مغرب پوری مسلمانی قدر کئی دا قرآن دن نئے منی اے نمانی حکم نئے منی اے نمانی عمل پہ کوی اے نکوی عقیدہ دا قرآن مطابق دا یا اے ندا خمین پا قرآن ضرور دے نو خلق چی کل اغلا کئی کل ڈاکا اچھئی کل زان پا بزرگے مشہوروی نو قرآن بضرور رکھ لی مسلمانوں پا ما بین کی گٹا و تجارت او فائدہ کول مسلمان پا زان میانول بغیر دا قرآن ناممکن لیک پا زور ہوگا بغیر دا قرآن ناممکن یو سڑے کا گرنت را واخلی دا ٹپو کتاب را واخلی دا کہانیانو کسو کتاب را واخلی نو پیمان ہوایا ماوتا با پیو غلیگو چرے پہ نغلیگو آو سوچ پا دیکھے کوا پنچ پیریان تا تداوائی اشاعت و توحید و سنت تا تداوائی چی ودا اللہ بندہ راغستی قرآن کے لغنی اپریشن ہوکا چی دا قرآن دا اللہ دا پارا راغستے دے کد دنیا دا پارا راغستے دے زدہ دیر وایم بار بار وایم ہر سڑے آوری ہر چاب آوری دنیوی پا نیٹو انٹرنیٹو فیس بک باندی یا مخامق زوین چے ٹول دنیا وحل کئی غلط دیر زیاد دی صرف دو وحل و انداز جدا جدا دے سوک پا ناتنو وحل کئی سوک پا آیاتنو وحل کئی وحل دوارا کئی وحل لک زور وائے وحل دوارا کئی چوکی پا ناتنو وحی چوکی پا آیاتنو وحی جماعت اشاعت و توحید و سنت دا پنچ پیریان خلقو لا صرف دا شعور ورکی چے اے خلقو دیندارا خلق اور دنیا دارا خلق آغا خلق چاگوی دا تجارت دا پارا قرآن راگستے دے او آغا خلق چاگوی دی ایمان و دا کی دے پنیت راگستے دے دی دوارو کے فرق والپکار دی یو کنا نو دا علماء
تاسو سره دا خګړه کوي چې راشي وی علاقه تا تعالی قرآن بیان کی تعالی سنت بیان کی تا تا د قرآن په ذریعه سره ستا د علاقې د غلو ډاکوانو اپریشن وکي ځان خو بدنام کی ولې ستا ښځې ستا بچي ستا عزت ستا مال د ډاکوانو نه وساتي ته خو یوې علاقه کې یو پیر وي خلک زنانه هم ورولي ځوانې هم وله ورځي زړې هم وله ورځي الکان هم ورځي تعویزگر وی خزه هم ورزی نر هم ورزی الکان و بوداگان ټول ورزی تعویزگر ہوتا پیران ہوتا مولیان ہوتا دیکھو گور ارکا دے شور والا کسان بارو باسے کم معشومان چی جاڑی دب دے کی معشومان ما جڑوے کوششو کے چی توجہ دی طرف ما خبرہ کولا ستا علاقه کی پیر وی ملنگ وی تعویزگر وی ستا د ټوله علاقه عزتونه خرابوي ستا د ټوله علاقه الکان خرابوي او ویلا غلط تربیت ورکي چې راشه زدل تعویز کوما ته چې پچا مین وی هغه بز پتا مین کما دا ټوله خپل جنې زمالا سیدی چې زه تعالی لاټ کما 500 زره راوړه 10 زره راوړه خزی ورزی ورتوی یرجی ما سر خواخ خندا یرجی ما سر اسخر خنده ما سر د خاون نلگی یرجی لیور نډیر تنگ ما یرجی زمایوا یور دا آگے سر میں ډیر اختلافات دی دا سے تعویز را توکا چه اسخر خواخی پما باندے مینشی او دغا خزا وشڑی نو دے تالاش کے آگا تعویزگر کاکا آگا پیر صاحب استاد خزے استاد لور استاد انگور استاد زوی پیسہ ہم تباہ کی ایمان ہم تباہ کی عقیدہ ہم تباہ کی اور دینا لگمخ کے زم واللہ چھے دا دیرو خزو اور دا دیرو معشومانو عزتونا ہم تباہ کی خوچ کلا پنج پی رہ راشی آگا خپل زان پا داو لگئی زان معاشرہ کے بدنام کی زان بھی عزت کی خروغ علاقہ دا غغلو ڈاکوانو نا پیمان وایا اخلاصوی او کنا بس صرف دومرا کوئی دل پکائے لباس خضر میں ہزاروں راہزن پھرتے ہیں دنیا میں رہنے کے لیے ذرا پہچان پیدا کر نو شیطان راغے دیر د نیکو کارا سڑی پا شکل کے دیر د بزرگ سڑی پا شکل کے زمنگا امام انقلاب شیخ القرآن نول حدیث علامہ الامام محمد طاہر نور اللہ مرقدہو آغا خپل کتاب ضیاء النور پاول جلد کی روایات راوڑی دی گن روایات راوڑی دی آگے کے فرمائی چھ دا سے آخر وقت کے بدا سے زمانہ راشی چھ شیطان با جماعتونو تور سے شیطان با ممبر و محراب باندے ناس بھی خلق لب دین بیانی خلق لب دین خائی نو پا ایمانو آیا چھ پا ممبر ناس بھی وی شیطان او تال دین بیانی نو تبا پہ دکھکے گیا کنام نو تبا خام خا دکھکے گیا خکاغزے کے دا جماعت شاعت توحید و سننا سپاہی موجودو دا سے اپریشن بیدلو کی چھ پتہ بہو لگی چھ دکے دننا قرآنی احکام شتدی یو کنام آسان خبر ہے بہرحال شیطان راگے اے عوامو دا خبری صرف زد دے دا پارا کوما چھ عوامو خیال شی عوام زمند دکھو نبچ شی دا چا دکے نیادوم چا لگوتا نوگدوم چا نبا نوائم چھ دفلنی دکھو ندی بچ شی اے خلقو دا منگا چھ سپینی سپینی وایو دا منگا چھ قرآن مخی تیخے دے دا منگا چھ ٹول دنیا کے زان بدنام کڑے دے یرجوی دا شر پسند خلق دی منگ دا صرف دا دے دا پارا دا بیان نکو چھ دا خلق زمنگ دا فراڈ زمنگا دا دکھو زمنگا دا چالونو نا ہم بچی او دا خلق دا چالونو نا ہم بس
منگا نور هیڅ مطلب نره مقصد مداده چه خلق لد قرآن و د سنت اینکی ورواغندو نو بہرحال نوح علیہ السلام قوم والا خلق دیر پریشان ہو دیر غمجن ہو اور دیر دلگیر ناس ہو شیطان سے براغے سپینی جامع اغسطی دی کلے گیرے دا بہترین پٹکے وحلے دے او د بزرگانو لبادے اچھولے دا یو قدم نئی بزرگی دا سے بہیگی لکا نہر کے چوب بہیگی تھے ناستا دا عالمانو پوتیرا دا بزرگانو دولیاو پشانتا نرم خبری کولے زکا چنن سب داهم یو فیشن دے چی کلا زان خلقو تا ولیو بزرگ جوڑائے نو دمرا رو خبری کوا چی میک تی خبری لگ پزور وائے چی مائک تی خبری دا خدا اللہ والا خلق دی رو گگے گا دام یو طریقہ دا ایکٹنگ دے خلقا ایکٹنگ دے چشے دے ایکٹنگ دے کچری فلمونا مولی دلیوی ڈرامی مولی دلیوی پاگی کے ایکٹر وی ایکٹر آغد دروغوی و کسا تالا داسے رنگ کے پیش گئی چھتو ہوئے چھے دے خود بلکل رشتہ دے آغا کد عشق پاٹ گئی نتبہ ہوئے چھے دے تے جنے پسے بلکل مڑ دے مڑالان کیا گا مڑ صرف ایکٹنگ بھی بس دو گنٹو دا پارا تالا یو پاٹ گئی دا عشق پاٹ گئی کلا چھے دا مرگ پاٹ گئی دا سے با مرشی چھے تبوئے چھے سامتے ہوا تا وہ پا حقیقت کیا گا مڑوی دیکھوا گورے پیمان ویا مڑوی کلا چھے دو غصے پاٹ گئے اے مسلمانان آغا غرشتیا غصہ نہیں آغا پاٹ دو غصے گئی توئے چھے کدے دمرا غصہ دے چھے داستر گئے راپری نوزی باہر لیکن آغا صرف ایکٹنگ وی ایکٹنگ نن سبا دا مولیانو دا پیرانو دا بزرگانو دا نیکانو ایکٹنگ نکزان ساتل غاڑے اے مسلمانو دا دے قرآن دزدکولو نا بغیر دا دے قرآن چشمو اچولو نا بغیر دا دے قرآن زان سر ساتلو نا بغیر گورا پروردگار عالم نا زیاد وسیع نظر زیاد تو پیدلو والا چوکشتا کلا چھے پروردگار عالم دا طول کائنات دا طولی دنیا دا اصلاح دا پارا دا قرآن خوخ کڑے دے نو پی ایمان وایا بیا بدینا خبل کتابوی ودا اللہ بندہ دا اللہ پو خزانوں کی اغدا خوخ کڑے دے منگ تیرا لے گلے دے محمد مصطفیٰ سرا دینا زیادہ بلا نسخہ دا اصلاح لگ زور سرا وائے پیغمبر علیہ السلام سرا دینا زیادہ بلا نسخہ دا ہدایت نوا کچری وینو منگل بہادرہ کڑیوا خدا کا دا طولو نا آلہ نسخوا زکا چی چاخوخ کڑیوا چارا لگلیوا لگلو والا چوک دے ما خبر کولا شیطان دا داسی دا ایکٹنگ والا اولیاء بزرگانو ملیانو نا جان ساتلی دا پارا بل ہیچ گر دنیا کے نشتا بل ہیچ ٹریننگ سنٹر دنیا کے نشتا کستا دا خیال وی چی زبا فلانے ٹریننگ وکمانو زبا داو پہ جنم نانا پرولونا اعلیٰ ٹریننگ قرآن دے زکا چی اللہ دا غفوخ کڑے دے آغدا فرقان را لے گلے دے فرقان نامے والا ورکڑے دا زکا فرقان وہی دیتا چی دا حق و دا باطل پا مینس کی فرق پیدا کی حق و دا باطل پا مینس کی فرق کولو والا کتاب سشے دے دینا بغیر قبل سبان دیتا دا حق و دا باطلو فرق کول غاڑی نو کولے توجہ مدا شیطان صاحب راغے دیر اخکل جبا اخکل لباس دیر بہترین انداز باندے دا بزرگانو پرشان کے ناست او دا غلے غلے خبری کئی او دا دیر خاموشے سر غگی گی یہ جیتا سے دیر پریشان اخکار آئی نا خوری دلی ندی خبر خواسے دا دی دنیا دا ایکٹنگ مطابق زڑک کے داویم چی دا غسی بے بے
یره دي تاسو ډېر پریشان ښکاري هر سړی پریشان دی څه وجه ده ولې پریشان یې خلق ورته وایي چې یاره جي بس زړه مو د تورو وینو ډنډ دی که غرغړې کم اوس به رنګ کم دیوالونه یره جي موږ ډېر پریشان یو څه چل دی یره جي نور نیکان خلق وو ود سوا یعوق یغوث و نصر دا نیکان خلقو وګوره دا رښتیا نیکانو قرآن هم ورته نیکان ویلي توجه مو ده قرآن کریم هم ورته نیکان ویلي نو چې الله چاته نیک وایي هغه به رښتیا نیک وي او که نه رښتیا نیکانو خو شیطان ته ګوره چې څنګه نقب لګوي څنګه تباهي کوي د اسلام او د مسلمانانو د توحید ورته وایي چې یره جي ځکه ډېر پریشان یو چې دا نیکان خلق وفات شول دا لاړل موږ ته به یې نیغه لار ښودله امر بالمعروف و نهي عن المنکر به یې کولو د دوی مخ ته لیدل ثواب و موږ به چې ډېر پریشانه شو دوی له به ورغلو د الله د کتاب په ذریعه باندې به یې زموږ رهنمایي وکړه شیطان د هغوی نه هم زیات پریشانه شه او دو درې اوښکې هم وڅاڅولې داسې وجړل چې خلکو وویل چې سبحان الله دا خو موږ نه هم ډېر زیات غمجن دی ورپسې وی چې دا څه مو ووی دا مو بلکل رښتیا ووی والله چې دا خو تاسو صرف غمجن یې صرف غمګین یې زړه نه وینې تویول پکار دي دغو خلکو پسې دا خو ډېر لوی خلک وو مړه دوی پسې تاسو صرف خفه یې ماتم کول پکار دي خلق ہوئے چې دا خو مړه موږ نه هم دوه ګوتې اخر چرته لاندې پرېوتی و بر ازمری ورښکاره شه نو ته چې څوک یې هغه ورته چې ته څوک یې هغه ورته چې شعر نو ده دی خو پوه شه چې زمری دی دا خو دې اوس وژني نو ورته وایي چې ته څوک یې وایي تا نه دوه ګوتې ورتېر ویې یارولو چې کني زمری ووایي چې دا خو ما نه هم غټه بلا ده سبق خو به مېلې اسکول کې ګر چې بیا سره کې ملګري شو بیا روان و غخره په بادشاهي کوله د عقل په بنیاد نو شیطان هغه خرو شیطان ورته وایي چې تاسو خو د سره دی نه خفګان مړه دوی پسې خو مرګ پکار دی چې سړی ماتم وکړي دا خو ډېر نیکان خلکو ووایي چې دا خو ډېر لوی ولي دی مونږ وایي چې که موږ خفه یو دا خو حقیقت کې دا خفه دی نو شیطان ورته وایي چې ما یو سوچ کړی دی دې خلکو په شکل لیدلو سره الله را یادېږي یاره د دوی مخ ته لیدو سره الله را یادېږي صراط مستقیم را یادېږي نو موږ سره بله لار نشته موږ خو دا خلق را ژوندي کولی نشو دا طاقت موږ سره نشته ځکه چې دا طاقت چا سره دی وی چې دا را ژوندي کول خو ناممکنه خبره ده خو زما ذهن کې یو ترکیب راځي د دین دپاره د اخلاص دپاره یره جي د دوی تصویرونه به جوړ کړو او خپلو عبادت خانو کې خپلو کورونو کې به کېږدو نو کم از کم چې موږ یې وینو الله به راته یادېږي خلکو وي چې وګوره څه ناشنا خبره یې وکړه هغه وخت کې د تصویرونو جوړول ناروا نه و تصویرونه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په دین کې ناروا دي او داسې ناروا دي چې هیڅ د روا کېدو گنجائش پکې دا پرېږده چې مولیان زمونږه مولیان چې کله ګناه کوي نو موږ له ډېر ښه چل راځي بیا مختلف توجیهات کوو یو سړي وي قبلې ته امتیازې کړې وې چې ستا ښځه طلاقه شوه اورېدلې ما چا اورېدلې د لاس پورته چې بیا کله ده کولې ورته چې مولي صاحب تا خو وایي چې بس ته پرې نه پوهېږې ما چل کړی نو دا بهر صورت حرام دی حرام زمنګ په دین کې حرام دي او با امر مجبوری چې کم تصویرونه دي د شناختی کارت یا د پاسپورت هغه به هم حرام غني خو کولو کې ګناګار ځکه چې واسطه نشتا بهر حال خبره مې کولا
شیطان ورته وی چې د دوی تصویرونه به جوړ کو او عبادت خانو کې به کېږدو او موږ تاسو له به پې الله را یادېږي. هغوی دغسې وکړل. زه دا خبره دې دپاره کوم چې څومره بېدینه کارونه چې دي، څومره شرکیات چې دي، څومره بدعات چې دي، د دوی بنیاد اول په نیک نیتۍ باندې ایښی شوی، رستو ته بیا بله بلا جوړه شي. زمونږ چې هره خبره کې وایو چې نه دی جایز، نه دی جایز، مه یې کوه. دا ځکه وایو چې موږ نظر په انجام باندې وي چې نن خو ته وایې چې دې کې هېڅ نشته، خو څو کاله پس به په دې کې بیا ډېر څه پیدا شي. په ایمان وایه داسې کېږي که نه کېږي؟ بهرحال خلقو تصویرونه جوړ کړل، د وقصو وا یعوق د یغوث د نصر د اولیاو تصویرونه یې کېښودل. شیطان خو اوږد عمر لري، هغه زر مري، هغه زر مري نه، هغه زر نه مري، هغه زړیږي هم نه. بس هغه د الله نه سوال کړی دی زمونږ د امتحان دپاره. هغه همیشه چوک و چوبند و چست دی. ورځې نه بلې ته حرامیتوب زیاتېږي کمیږي. نو خلق زاړه شول، هغه نیکان خلق مړه شول چې چا دا تصویرونه جوړ کړي وو، هغه مړه شول. بله پیړۍ راغله. شیطان ورته وویل چې ستاسو مشرانو باندې چې دا بارانونه کېدل، دا اولادونه ول الله ورکول، دا ښې ورځې چې پې تېرېدې، و ظالمانو تاسو ته خو پته نشته. هغوی دغه د اولیاو تصویرونو پوجا کوله، شپې به کله کله راوتل، غوښته به یې کوله. نو بس هغوی وی چې ښه دا خو سړی مونږ پوه نو. رو رو عبادت شروع شو. نن کیسه دې ځای ته راورسېده چې پنجپیریان خوار و زار ګرځي، هر ځای کې چغې وهي چې خلکه شرک مه کوئ، خلکه قرآن راواخلئ، خلکه سنت راواخلئ. و د الله بندګانو ستاسو دې په رب باندې قسم وي لږ سوچ وکئ. کچری یو سړی ځان دپاره څه غواړي نو د هغه دعوت، د هغه خبره کچری خلک ونه مني نو بیا هم څه ګمان دی. یو سړی چې تا نه هېڅ نه غواړي او تعالی صرف دا وایي چې د الله کتاب زده که، په ایمان ووایه دې کې د شک کول پکار دي. په ایمان ووایه دې دعوت نه منلو کې څه پسو پیش پکار دی که دې په منلو کې. بهرحال خبره مې کوله، نوح علیہ السلام الله راولېږلو د دې شرک د ختمولو دپاره دا بت پرستی شروع شوه. الله نوح علیہ السلام اول پیغمبر نوح علیہ السلام دی چې هغه د شرک رد دپاره الله رالیږلی دی. مظلوم پیغمبر، انتهایی مظلوم. مفسرین کرامو لیکلی دی چې د نوح علیہ السلام نوم عبدالغفار. دتا نوح ځکه وایي چې د قوم په حالت باندې ټول عمر جړا کړی دا. نوحه جړا کوي، ټول عمر د قوم په دې بدو باندې جړا کړی دا، د دوی په شرک جړا کړی دا، د دوی په بېدینیو جړا کړی دا، د دوی په هټ درمیو جړا کړی دا. همیشه به غمجن و، همیشه به الله ته جړل، همیشه به خفه و چې ای الله دا زما قوم ولې د توحید خبره نه مني. د ډېرې جړا د وجې نه، د ډېرې پریشانۍ د وجې نه د هغه لقب جوړ شو نوح. یعنی هغه پیغمبر چې هغه به ټول عمر نوحه او جړا کوله چاته. نوح علیہ السلام تا اللہ فرمائی انا ارسلنا نوحا الى قومه ان انذر قومك من قبل ان یأتیهم عذاب علیم. منگا نوح علیہ السلام دا قوم تا ولګلو چې اے قوما عذاب رتللو نا مخکې تاسو زما خبره ومنئ. اللہ ورتاو فرمائل چھے اے نوحا دا قوم ویروا دا عذابنا، دا تکلیفنونا، دا عذاب قبرنا، دا مشکلاتنا، دا حشر و دا نشر دا حسابنونا، دا وور دا عذابنونا، پا دنیا کے دا عذابنو دا نزول نے ویروا من قبل ان یأتیهم عذاب علیم.
مخکې د دینا چې دردناک عذاب ور باندې نازل شي تباہ او برباد شي مصیبت ور باندې راشي دینا مخکې ويروا هغه اعلان وکیا قوم اے زما قوما محمد رسول الله نامخ کې چې څومره بیا راغلي دي محدود یا لقیتا یو دو قومونو تراغلي دي صرف محمد رسول الله عام دنیا تا ټولو قومونو تراغلي دي هغه اعلان کوي یا قوم انی لکم نذیر مبین اے قوما زخکار یرولو والا یما زتاسو یروما دا اللہ دا عذاب نا جنو ساتے چشے وکے ان اعبد اللہ دا نچے زتاسو تراغل یما مالا چند راکے مالا ووٹ راکے مالا نوٹ راکے علجی کپڑے میں نشتنانا ان اعبد اللہ واتقوا وَأَطِيعُونَ اے خلقا دا اللہ عبادت وکے دا اولیاء و دا بوتان دا پریگ دے دو عبادت مکوے دوی پا عبادت عذاب در باندے رازی اللہ نہ ویرے دوی نہ میرے گے وَأَطِيعُونَ اے خلق ز پیغمبر یما اللہ را لے گلے یما نوح علیہ السلام فرمائی چی زما تابداریو کے زکا چې د وخت د پیغمبر تابعداري دی و نکړه نو کامیابېدل ممکن یغفر لکم من ذنوبکم ویؤخرکم الى اجل مسمى اے خلق اللہ نہ ویریگے دا شرک پریگ دے اللہ بتا سلا گناہونا معاف کی چکل تاسو دا پریگ دے اور چکم وقت ستا اللہ مقرر کرے دے اب وقت پوری بتا سو باندے اللہ پا خوشالو اور دیر پا سہولت باندے زندگی تیر کی زکا چھ دا اللہ کم اجل مقرر دے آغا اجل نا نچوک مخی کی دلیشی و نورست کی دلیشی بیا نوح علیہ السلام قالا نوح علیہ السلام جڑا گئی ربی اے زما پروردگارا قرآن کی چرتا ہوں چھ ربی ٹکے راشی اگین مراد داوی چھ ربی یا ربی اے زما پروردگارا تخفیف دپار آیات لرکڑی ربی انی دعوت قومی لیلا و نهارا اوس اللہ تا جڑا کئی قوم لے دیر دعوتونا ورکڑل دیر جڑاگانے اکڑے ہر زے کے دعوت ہر زے کے تبلیغ ہر زے کے خبرہ کچرے سڑے سوچو کی دو نوح علیہ السلام حالت خود دیر آلاو حق حالت تب منگت ورسو خوب دے زمانہ کے دا تبلیغیانو چکم طریقہ دا دا تبلیغیانو چکم پریشانی دا دا تبلیغیانو چکم کوشش دے دا بالکل آغتا ورورتا دے ورنز دے ہر جے کیا جزان دعوت و تبلیغ دکان مختہم تالا دعوات تالا پٹی کی ہم دعوات ستا کور مختا ستا دروازہ ٹکئی علتا ہم دعوات تا جماعت کے ہم تالا دعوات ستا وعد کے ہم تالا دعوات ہر زے کے تبلیغ ہر زے کے خبرہ خلق وی مڑا لیونیان دی مڑا مزغیر لخراب کرل مڑا نغم گوری و نخادی گوری دغا حالت دو نوح علیہ السلامو اللہ توی دعوت قومی لیلا و نہارا اے پروردگارا نمی ورد ولیدہ نمی شپا ولیدہ اے اللہ ما خود ویدہ بار بار دعوت ورکا ستا طرف تا میرا غختل فلم یزدهم دعائی الا فرارا اے اللہ چیزو سمرا دعوت ورکم یا اللہ سمرا تبلیغ ورتکم دا نور دا دین نورے کی گی لیکن رانیز دی کی گی لک پزور ہوا ہے ورس پورس پہ ایمان ہوا ہے حالت خرابی گیا ہو کے نام شپے تک کالا کی گی تبلیغیان لے گیا دی تقریباً شپے تک کالا کی گی پنچ پیریان دا قرآن پو جبا باندے دعوت در گئی تبلیغیان در گئی پا ایمان وایا ورد پا ورد دا تاویزگر و دکانداری پر تکیگی یو کنا
لک پزور وایا پیمان وایا د پیرانو گرا پوچتیږي او کنا پیمان وایا بے پردگی زیاتیږي او کنا رشوتونه زیاتیږي او کنا فتنه زیاتیږي او کنا بدمنه زیاتیږي او کنا دا الله ته فرمایي چې فلم یزدهم دعائي الا فرارا اے اللہ چې څومره دعوت ورکوم دا خلق نور لري کیږي و انی کلما دعوتهم اے اللہ کلهم چې دوی له تبلیغ کوم لتغفر لهم مقصد میں داوی چې دوی ته باخنه وکي زته څنګه غواړم الله ته جڑا کوي جالو اصابعهم فی آذانهم واستغشوا ثيابهم وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا اے اللہ چې زوالا دعوت ورکوما دوی غوګونو کې ګوتېګ دی او دوی پځان باندې کاپړې را ټولې کې زمام مختلی در خوند ولا نور کوي اے الله اصرار کوي اے الله بار بار خپل کفر تک تاکید کوي بار بار پا خپل شرک باندې ټینګيږي اے الله لوی گئی استاد حق د منلونا انی دعوتهم جهارا اے الله ما والا پخکار باندې دعوت ورک اے الله اعلانن میں ورتا اعلان وکړه واسررت لهم اسرارا اے الله پټ مې پویکړل کلا پټیلا ورشما دې یو کوي زور ته ودرېګم غله غونه پوی کما کلا دکان دا ورشما کلا کورتا دروازه ورته وټکم غلی خبره ورته وکما کله کور تر وغواړم چې ورته پوښ کما ګور دا زه د تبلیغیانو خبره کول غواړم د نن زمانه هغه نقشه کوي کول غواړم دا نه چې بیا وای چې نوح علی السلام زمانه کې چې چرته وینا نه دا دغه خبره کوما نن تبلیغیان په ایمان وایا تا تخکار دعوت درکې یو کنا الکال الاعلان درکې یو کنا لک پزور وای پټي درکې یو کنا تا د کور مخته درکې یو کنا دکان کې درکې یو کنا هر ځای کې الله فرمایي چې نوح علیہ السلام جڑاو کړه چې اے الله هر څه باندې میزان ستړی کو اے الله هر څه باندې میزان ستړی کو ورته ومه چې الله بدر باندې رحم وکي بارانونه بدر باندې الله اوروي اولادونو کې بدل الله برکت واچوي اے خلقا الله دای نعمت پتا سکړي دای کړي اللہ فرمائی چھے لیکن آغا مشرکانو آغا دا پیرانو منلو والا خلق آغا بی دینا طبقہ اللہ فرمائی وقالو آغا مشرکانوے لا تذرن آلہتکم اے خلقو پنچ پیریانو تبلیغیانو باندے ونغلے گئے اخپل خدایان پرے نگ دے اخپل پیران پرے نگ دے وہ سموئی چھوے خلقو پنچ پیریانو تبلیغیانو باندے ونغلے گئے زڑک کلمہ پرے چی پرے نگ دے چی ویخی پرے نگ دے اللہ فرمائی اگوی با اعلان کولو چی خبردار زڑک طریقہ پرے نگ دے ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وی چې دا هغه گمراهانو لیډرانو هغه گمراهانو مولیانو بچغه والے خبردار د دوی په تبلیغ باندې ونه غولېږي خپل خدایانو مشران پرې نګدې ود پرې نګدې سواس پرې نګدې یغوس یعوق نصر پرې نګدې اوس وی عبد القادر جیلانی پرې نګدې کاکا صاحب پرې نګدې پیر بابا پرې نګدې پلانکې بابا پرې نګدې مړه ژوندو کې هم بابا ګانډې مړو کې هم بابا ګانډې منګوي چې وظالمانو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم و کلمه را وړوا هغه ټولو نه زړه کلمه دا ټولو نه واضحه کلمه دا اے مسلمانانو لک په زور وای پیغمبر علیہ السلام فرمایلیو قولوا لا
اله الا الله. اے خلقو من سره مون لګي یاره جی پنځ پیریان خلق ندي تبلیغیانو خبره ومنه هغه سعادت انداز کې درته وی چې الله نه د کېدو مخلوق نه د نه کېدو یقین پیدا کا و ظالما دا ژوندي مولیانو پیرانو مخلوق دی هغه مړو هم مخلوق دے نو مخلوق نہ دنہ کے دو یقین پیدا کا پیغمبر تعالی دا کلمہ راوڑے دا چلا لا توری پشان نیر دے لا الہ نشتا لائق عبادت نشتا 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 اول ټول پتور باندے ہوا ټولو نہ نفیو کا زکه چې قانون دادے عبدالرحمن بابا وئی چت دمرا لوی ملما وکور تبیائی چت دمرا لوی ملما وکور تبیائی اول غول دی صفاک لخشاکا دغا کلمہ ویلا الہ اول طول آلہا طول مولیان طول پیران طول اخونددگان طول میاگان طول باباگان مڑو ژوندي د زړه نه وباسا چې دا هیڅ ندی دا هیڅ کولو والا دا دې ټول چې د زړه نه بسلی نه الا الله اقرار عمره الله نه قبلید الا الله اقرار هل قبلیږي چې لا اله الا الله باندې کلک عمل وشي چې وشي لک عمل وشي چې کلا سړی وایي چې نشتا الہ نشتا حاجت روا نشتا مشکل کشا نشتا اولاد ورکولو والا نشتا بگڑی بنانے والا نشتا عزت ورکولو والا نشتا ذلت ورکولو والا مڑا ہچوک ہچ کولے نشی مگر صرف اور صرف چوک بس اللہ ببیا مسلمان جڑے گی. نو نوح علیہ السلام وی چې ما ډېر دعوت ولا ورک لیکن هغه خلق صرف یو خبره کوله چې زړه کلمه پرې نګده بیا الله جل جلاله ور باندې هغه عذاب راوست اکم عذاب نه چې هغه د وخت تبلیغی پیغمبر هغه د کم عذاب نه چې د وخت موحد پیغمبر خلق یا رول چې خلق ځانونه سړی کې ګورا نسڑی کے دل نو بس اللہ اور باندے دو بو یو لوی طوفان راوست اٹول غرق شول نو قرآن وی مما خطیئاتهم اغرقو فادخلوا نارا و بوتا ڈوبی دور سر سر ورتا عذاب دور شروش عذاب قبر دے زینہم عذاب قبر ثابت تے سرنگ چھے آگوی اوبو ڈوب کڑل ساوتلو سر سر عذاب قبر شروش فلم یجدو لهم من دون اللہ انصارا بس چکلا ڈوب شول عذاب راگے نو ربنا علاوہ بیا بلسک دا مدد کولو والا ورطا ملاو دقا جڑا منگ کو دقا جڑا تبلیغیان کئی اے خلقو کو من تاسو هم ناشنا عذابونا راغلی دی اگورا دا بدمنیو عذابونا اگورا دا گرانیو عذابونا دا گرمیو عذابونا دا فتنو عذابونا قرونو کی اختلافات و عذابونا دا قرآن رواخلے دا سینے سراو جنگوے کچرے دا قرآن مخبل نکو دغا مفتی رحمت اللہ امین سے اقدامت برکاتهم دغا سے نور د جماعت اشاعت التوحید و سنہ علماء خلقنا صرف ہم دا غواړي چې خلقا اخبل کور کے کینا خو قرآن رواخلا درس قرآن ہوکا خزو باندے ہم قرآن زدکا لونو باندے ہم زدکا زامنو باندے ہم زدکا معاشرہ ٹولا قرآن وین کی چکلشی نو بیابا معاشرہ دا سے پاکشی و زخداویم چھ دا ہر جماعت سر چھ تعلق لری زمنگا رور دے منگا جماعتونو والا و سر بغض و حسدو کینن لرو منگ قرآن طالبانیو چاچے قرآن ویلے سینے تے کسکڑے دا غپسڑ کے کینا و بغض و حسد نہیں ہر جماعت سره چې تعلق لري زمونږ رورې خو قرآن زده کا کله چې زمونږ ملک قرآن زده کی دې ملک به الله امن راولي دې ملک به بیا غیر غداران نه ملاويږي بیا به دا ملک امن او امان راشي او تمام کفري طاقتونه به ځانونه ستړي کی من کې به بیا غدار پیدا ورته دعوانا الحمدلله رب العالمین.